یو داسې نسخه چې د ذکر نه به مو لرګی جوړ شي او ښځه به درته چغې وی. سلام دوستانو، په آنلاین معلومات چینل کې درته هرکلی وایم. امید لرم چې ټول به روغ جوړ یی او د صحت جامې به مو په تن وي. دوستانو، نن چې درته په دې ویډیو کې کومه نسخه ښیم، دا ستاسو جنسي خواهش سره سره نورې بیماریانې هم ختموي، لکه بد هضمي، ستاسو د جوړونو درد، ارقون نسا، د سر درد او هم دغه رنګې نورې هم ډېرې بیماری ستاسو ختموي. خو د دغه نسخې ښودلو نه مخکې زه د هغه ملګرو نه هیله لرم، کوم ملګري چې زمونږ په دې چینل آنلاین معلومات کې نوي دي او که هغوی تر اوسه پورې زمونږ دا چینل باندې په دې کې دا ویډیوګانې ګوري او هغوی دا چینل سبسکرایب کړی نه وي، نو زما هغوی ته یو عاجزانه درخواست دی چې تاسو زر تر زره زمونږ دا چینل آنلاین معلومات سبسکرایب کړئ او ورسره په خوا کې د ګنټۍ په نشان باندې هم کلیک وکړئ، تر څو زمونږ دغه شان جنسي نسخې او معلوماتي ویډیوګانې تاسو ته او هغوی ته د ټولو نه اول ور ورسي. دوستانو، نن چې په دې ویډیو کې زه تاسو ته کومه نسخه ښیمه، نو دا به تاسو ته په عام دوکانونو کې نه میلاویږي، بلکې دا به تاسو ته یا د مصالو والو په دوکان کې میلاویږي، یا به د حکیم یا د پنسار په دوکان کې میلاویږي. دا په عام دوکانونو کې نه میلاویږي. زما د خبرې مقصد دا دی چې دا کومه نسخه زه تاسو ته ښیم، نو دا به په عام دوکانونو کې نه میلاویږي، ولې چې دا یو خاص سیز دی. دا به تاسو ته په یو خاص دوکان، په یو خاص سیز دی کې هغه میلاویږي، او دا ډېر څوک پیژني هم نه. دا یعنی څوک پیژني هم نه. دې ته په انګریزۍ کې لانګ پیپر وایي، په پښتو کې ورته اوږده مرچ وایي، او په اردو کې ورته فلفل دراز وایي. دا تاسو ته په سکرین باندې ښکاري هم، خو د دې د استعمال طریقه څنګه ده دوستانو؟ دا د تور مرچ په شان تراخه وي. دا به تاسو پوډر کوي، یعنی اوبه یې ټکوئ چې ښه میده شي لکه پوډر، او د ګوتو په سر به تې لږ شان راوالی، او لږه چینی به پکې هم واچوئ، چینی به هم وټکوئ او پوډر به یې کوئ او پکې به یې واچوئ. او دا تاسو هر روز چې څنګه ماشومان ټافي جوي، همدغه رنګې به تاسو دا لږ مقدار کې والی، یعنی تاسو دا یو ګرام یا دوه ګرامه به تاسو را استعمالوئ، ځکه چې بیا دا ډېر استعمال سره دا تاسو لا نقصان هم درکولی شي. دا ډېر زیات تراخه هم دي. فلفل دراز تاسو په نورو مصالو کې هم اچولی شئ. دوستانو، کومه نهاری چې په بازار کې تیار خرڅیږي یا په هوټلو کې، په هغې کې دا خامخا استعمالیږي. په انډیا کې په ټولو خوراکونو کې او په ټولو مصالو کې دا فلفل دراز یعنی اوږده مرچ استعمالیږي. زما د خبرې مقصد دا دی چې کومه نهاری تاسو په بازارونو کې یا په هوټلو کې اخلئ، نو په هغه ټولو خوراکونو، په هغه نهاریانو کې دا فلفل دراز هغې اچئ، او په دې باندې د هغې ذایقه دی جوړئ. د دغې نه بغیر د کټوۍ ذایقه هم خرابوي، او دا د انسان جنسي خواهش ډیر زیاتوي. کم کسان چې د دې استعمال کوي، نو د هغوی به جنسي خواهش ډیر زیات وي، او ذکر به یې هم ډیر زیات مضبوط وي. نو دوستانو، تاسو فلفل دراز استعمالوئ، تاسو په دې کې لږه چینی واچوئ او دې نه پوډر جوړ کړئ، دا وټکوئ او د دې استعمال کوئ. تاسو په ترکاریانو کې هم دا اچولی شئ، تاسو په مصالو کې هم دا اچولی شئ، تاسو داسې هم دا خوړی شئ. نو چې کم کسان د دې استعمال کوي او دا خوري، نو د هغه به جنسي خواهش هم ډیر زیات وي، او ذکر به یې هم مضبوط وي. نو دوستانو، نن زمونږ ویډیو تر دې پورې وه. مننه کوم چې ویډیو مو تر اخره پورې وکتا. که چیرې دا ویډیو ستاسو خوښه شوې وي، نو دا ویډیو لایک کړئ، او دا چینل د داسې جنسي نسخو او معلوماتي ویډیوګانو لپاره لازمي لایک کړئ او سبسکرایب کړئ. ډیره مننه. د الله په امان.